کله چې ځمکه په خپلو ټولو سختو خوځولو سره وخوځوله شي، یعنې د سختې زلزلې سره مخامخ شي، ځمکه خپل دننه ټول درانه شیان راوباسي، باندې وګرځي. انسان ووایي چې دا په دې ځمکه څه کېږي. هغه ورځ به ځمکه خپل مخ باندې تیر شوي حالات بیان کړي، ځکه چې ستا پروردګار به هغې ته د داسې کولو امر کړی وي. په هغه ورځ به خلک په تیت پرک حالت یعنې جلا جلا ور وګرځي، ترڅو چې د هغو د اعمالونو جزا هغو ته وښودل شي. بیا چا چې یوه ذره قدر نیکي کړي وي وبه یې ګوري، او چا چې یوه ذره قدر بدي کړي وي هم وبه یې ګوري.